چې د تجدو د منځه یا د شپې د منځه وخت د کله نه شروع کی د سوال اکثر د عوام رونه خويندې کوي الکه مسله واضح ده چې کله بسره ځان پوه کی پاروی جب کی چې کله اللیل ویل شي اللیل ویل شي دې مطلب دې شپه او شپه معلومه او واضحه او معروفه خبره ده چې دا د نور په ډوبېدو سره شروع کیږي د شپې د مونځ چې دی دې ته قیام اللیل ویل کیږي د شپې ودرېدا یعنی مانځه کې د شپې ودرېدا یا الله ته ودرېدا قیام اللیل یعنی تعلق د شپې سره دی او شپه شروع کیږي د نور د ډوبېدو سره خو دا قیام اللیل چې د کوم مبارک نصوص راغلي دي قران او حديث کې او قران کې پم تیزی ورکړی شوی ده حديث کې پم تیزی ورکړی شوی ده دغه قیام الليل شروع کیږي د مسوتن د منځنه بعد د سحر د راختو پورې یعنی سید چې شپه خو د نور د ډوبېدو نه بعد شروع کیږي خو قیام الليل په باره کې چې کوم فضایل راغلي دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې مونځ کوو ناغه د مسوتن د منځنه بعد شروع کیږي د سحر د راختو پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د قران نازل شوی دی او هغه ته الله دا ویلو یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا د شپې ودرېږه الله ته مگر لږه برخه نیمه شپه ودرېږه د نیمې نه کموه نیمه شپه ودرېږه یا د نیمې نه کموه دریمه ایسه مونځ کوه یا دوه ایسې د شپې مونځ کوه خو الله ته ودرېږه اوس کوم رب چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د دې مانځه ویلي دي چې ته دا مونځ کوه د شپې نو هغه رب دغه پیغمبر د دې ایتونو د وضاحت دپاره رالېږلی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د دې وضاحت په خپل فعل سره کړی فعل مطلب یعنې په خپل هغه کار کړی دی د هغې نه موږ ته پته ولګېده چې وخت د دې قیام د شپې چې دا کله شروع کیږي حدیث کې راځي مشهور حدیث ته د عائشه رضی الله عنها په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی هغه وایي وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم فيما بین ان یفرغ من صلاه العشاء الى الفجر كان يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة پیغمبر صلی الله علیه وسلم با چې کله د ماسوتن د منځنه بعد ماسوتن منځنه فارغ شو د دغه وخت نه واله د فجر پورې سحر دره ختو پورې به 11 ركعات مونځ و دا خو واضح روایت دی چې د قیام الليل وخت د کوم ځای نه شروع کیږي ماسوتن د منځنه بعد د کوم وخت پورې د سحر دره ختو پورې